سلامونه ملګرو، ستړي مه شئ. نن مومندو ته ځو، را سره شئ. او یو شاعر له مو بوزم، ډېر ښه شاعر دی چې خوند یې در نه کړه که نه پیسې واپس. او خدای دې ښه ساتي. نن مې یاسر راګیر کړی دی، ګاډی را سره دی. ښه نن په رشکو کې نه ځو، نن مې یاسر را دغه کړی دی. بس شنه باغونه مې ورته وښول او ځان سره مې روان کړی دی. راځئ ښه. سلامونه ملګرو، ستړي مه شئ. ضلع مومند تحصیل صافي ته راغلي یو. شیرولي کاکا را سره ناست دی. موږ غوښتل چې د ده نه څه شعرونه ریکارډ کړو، نو موږ سره اوسئ. ما ته چې راګوري د دنیا په نظر مه ګوره، ولې چې د تا ته د دنیا په نظر ونه ګورم. او خیر دی که مې وکته کتلو کې ګناه نشته، تا ته خو نامړ دی د ګناه په نظر نه ګورم. ډېر ښه دی. نه مطرب او نه چړي او نه ملا شوي، نه مطرب او نه چړي او نه ملا شوي، او نه سیا نه مرسها او نه بلا شوي. بیا ووایه مشره ده. نه مطرب او نه چړي او نه ملا شوي، نه سیا نه مرسها او نه بلا شوي. او یا نادانه د خوراک په چکر ګرځي، یا نادانه د خوراک په چکر ګرځي، نه د ځان په درد و غم کې مبتلا شوي. او تمام عمر یې د بل په اشارو کې، تمام عمر یې د بل په اشارو کې وران کنډره لا تر اوسه نه قلا شوي، او لا تر اوسه دې په ښه او بد پوه نه شو. جاوید صاحب دا په غور سره واوره چې لا تر اوسه دې په ښه او بد پوه نه شو، نه ښځې او نه بیبي او نه لالا شوي. او یو نشان به دې د تیره خطا نه دي، یو نشان به دې د تیره خطا نه دي. ای صافیه که شروع په بسم الله شو. سیلاب د اوښکو پې روانو تا خندل لا پورې، سیلاب د اوښکو پې روانو تا خندل لا پورې، او زما ریښې ریښې ګریوانو تا خندل لا پورې. او په بې دردۍ دې د بابا د کوره وایستمه، په بې دردۍ دې د بابا د کوره وایستمه، واړه جهان راته حیرانو تا خندل لا پورې. او څوک به دار شوي ډېر د دار په انتظار ولاړ، څوک به دار شوي ډېر د دار په انتظار ولاړ، او ډېر لاس تړلي اویزانو تا خندل لا پورې. او تا په محل کې شرابونه کبابونه خوړل، تا په محل کې شرابونه کبابونه خوړل، او زموږ په برخو کې خفګانو تا خندل لا پورې. او زما د وسه صرف دغومته کېدلې شوله، درمان صرف زما د وسه صرف دغومره کېدلې شوله، دا د صافي په خولې بیانو تا خندل لا پورې. ربا پستا داری او تاره مې خوند واخیستلو، او راته را یاد دی که د یاره مې خوند واخیستلو. او ورتللی نه شم خو د لرې نه مې ولیدله، ورتللی نه شم خو د لرې نه مې ولیدله، او د لپټې او د پیزاره مې خوند واخیستلو. او د تورو زلفو خوشبویي هر طرف ته تلله، د تورو زلفو خوشبویي هر طرف ته تلله، ورتللی نه شم
خو د باره مې خوند واخیستلو او چا راته ویل په دې راځي کمه ده رانله درمان صاحب چا راته ویل په دې راځي کمه ده رانله او د مازدیګر د انتظاره مې خوند واخیستلو او په زخمې زړه راته پټۍ د ملهم ولګېده په زخمې زړه راته پټۍ د ملهم ولګېده صافیه ستا د دې اشاره مې خوند واخیست شخلاص مې کاشنا د زولنونه خلک نه کوي ګیله د لیوانونه او ساقي بیا د میکدې په ډډه راشه ساقي بیا د میکدې په ډډه راشه خوند دې لاړې د شرابو د پیلونه او کله کله مې د مخې لرې کېږه کله کله مې د مخې لرې کېږه خوله مې ډکه ده د اور د اسویلونه او یوه ورځ به مې دا زړه په کته یوسي یوه ورځ به مې دا زړه په کته یوسي ایرېدلې مه د اوښکو د ولونه او شیرولي صافیه به سره مال خیرات کا شیرولي صافیه به سره مال خیرات کا که خدای خلاص که د بیلتون د کشالو دا خو دې سمې په اغیار کمرې واړولې دا خو دې سمې په اغیار کمرې واړولې او تا چې رباب کې د لیلا سندرې واړولې او ستا د رباب تارونه موږ له شاباسۍ راکوي ستا د رباب تارونه موږ له شاباسۍ راکوي باز مې د ښکار دپاره بیا وزرې واړولې او ستا د رباب نغمې په ډېرو خلکو بدې لګي درمان صاحب ته ډېر افسوس سره ویم ستا د رباب نغمې په ډېرو خلکو بدې لګي د ګاونډیانو څپې ما خبرې واړولې او تا چې رباب کې د مجنون د ژوند کیسه شروع کړه تا چې رباب کې د مجنون د ژوند کیسه شروع کړه په ترخه خوله دې راته بیا شکرې واړولې او تا چې رباب کې د صافي د غزل رنګ وچېړو تا چې رباب کې د صافي د غزل رنګ وچېړو او په دې غزل دې د دشمن سنګرې واړولې وایي چې درمان صاحب ما چې څه غوښته هغه راکړي تا دي ما چې څه غوښته هغه راکړي تا دي او تا چې څه ویلي نو ما منلي نه دي او په قیامت په خطاوار او شرمنده یم په قیامت په خطاوار او شرمنده یم ستا احکام مې په دنیا منلي نه دي او ای صافیه انتقام به ترې نالي ای صافیه انتقام به ترې نالي کامي او که مولا منلي نه دي په دې خلکو کې ځان ګورم خو ځان نشته په دې خلکو کې ځان ګورم ځان نشته او بل زما په شانته ولې حیران نشته او د ګلاب ډانډې په لاس په پولو ګرځم د ګلاب ډانډې په لاس په پولو ګرځم نجمیانو راته ویلې باران نشته او ډېر افسوس سره به دا اندره ووایم چې ای صافیه جونه ډېره ښایسته ده ای صافیه جونه ډېره ښایسته ده او ډېر افسوس دی چې په پوز یې پېزوان نشته سوری رنګې شو د چنار پاڼې تې ولوېدلې او ظالمه بل ونه کې وار پاڼې تې ولوېدلې ډېر ښه دی او د ایجر شپه سیلۍ لګېږي ماتوي ښاخونه د ایجر شپه سیلۍ لګېږي ماتوي ښاخونه خاونده زر راولې سهار پاڼې تې ولوېدلې او په شپول خپېږدي دننه لاړو شو کوي ګلونه په شپول خپېږدي دننه لاړو شو کوي ګلونه او د خوبه پاسوي مالیار پاڼې تې ولوېدلې او د ګلاب ګل دی د غیار د خپو د لاندې نشي د ګلاب ګل دی د غیار د خپو د لاندې نشي پسې راپورته کوي تلوار پاڼې تې ولوېدلې او صافیه تل به دلته نه د خزان بادونه صافیه تل به دلته نه د خزان بادونه الله به راولي بهار پاڼې تې ولوېدلې لکه څنګه چې مې پېزوانه وربل خوښ دی لکه څنګه چې مې پېزوانه وربل خوښ دی دغه شانته مې خیبر او کابل خوښ دی او که په واورو کې مې شپه شي پروا نشته که په واورو کې مې شپه شي پروا نشته دغه یارو د کمبله مې زل خوښ دی او ای صافیه د غیرت تمه تې مه کړه ای صافیه د غیرت تمه تې مه کړه که چا وویل چې د ځانه مې بل خوښ دی ډېر ښه دی صاحبه
دا شیرولي کا تاسو واورئ د ډیره مننه چې تاسو موږ سره تر دې دمه د بل پروګرام پورې اجازه غواړو د الله په امان راشه اثر دي کې موږ د تصویرانو باسه ما مشرله دا ویډیو بند کا